اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سورہ انفال آیت نمبر 61۔ وَإِن جَنَحُوا او کچردی مائلشی لِسَلْمِ صلح طرف تا، یعنی کدا مشرکان صلح کل غالی دی روغ طرف تا مائلی، فَجْنَحْ نَتُهُمْ مَائِلْشَا لَهَا دی طرف تا، وتوکل علی اللہ او توکل اوکا پا اللہ باندی۔ نو اے پیغمبر علیہ السلام کے چری دا خلقو دا دشمنان صلح کول غواړي، تم اوکا او اللہ باندی توکل ساتا، او دا خبر نہ چی دا صلح دی پا بدنیتے باندی کی، نی ظاہرن صلح کی خوب پس شاتے سا نور سا گیم جو کرا دے، نہ بس دی صلح کی انتم صلح ہو کا اللہ بنے توکل ساتھا۔ انہو هو السمیع العلیم، بے شک ہاغا اور دن کے او پوہ دے۔ وَإِن يُرِيدُ او کچر دی ارادو کی، ان یخدعو کا چی دو قدر کرتا تھا، فَإِنَّنُ بے شک حسبک اللہ کافی دی تالا اللہ، او قدر دی روغی باوجود دی دو کو کی، نو یاد ساتھا چی اللہ تعالی تر پر کافی دے۔ هو الذی ہاغ آغا ذات تے، ایدکا چی قوت یہ در کرتا تا، بے نصر ہی پخپل مدد سرا، و بالمؤمنین او پا ممنان سرا، و الفا او محبت یہ واچولو، بین قلوبہم ددی مومنانو پا زرونو کی۔ اللہ تعالیٰ ستا امداد دا دی صحابہ و مومنانو پا ذریعہ اوکو، خود دا دی بزرنو کے محبت واچاو، او مدینہ کے دا مومنان سوکو دا اوس او خزرجو، چی دی پا وڑا وڑا خبرہ باندے پا سوونو کالا جگڑی کردی۔ لکہ تاریخ کی لکھی دی چی جنگ بعاث کے، جنگ بعاث 120 کالا دا دی پا منس کے جنگو، دغس یو جگڑ دا دی منس کے ترین میں سال شوی دا، او جنگ بسوس چکم دے 63 سال دا جاریو، دومر چکم دے دا یو بل دوینو تگیو پا وڑا وڑا خبر، او بیا چکم دے نو یو زیکیو سیدلو، او نو دا دی دا دشمنے دا وور پا حس طریقی سر چکم دے ملکی دو والا نو، نا اللہ فرمائی چی دا دی پزرونو کی کور محبت دا ماو آچو، او تا پاکی نشو چولی، لو انفقتا کچھر خرچ کڑی ویتا، ما حاغسو فی الارض وی سچ بزمکا کی دی، جمیعا طول ما الفتا، نو الفت و محبت پا نو اچولی تا، بین قلوبهم پا منز دا دی بزرونو کی۔ نو معلوم ہے داشو چی دا انسانانو بزرونو کی محبت اچون کی اللہ دے۔ گورا نبی علیہ السلام تا اللہ ویچی پا دی زمک باندی سمر مال دے کدا تا خرچ کرو کنا، دا دی بزرونو کی وطا محبت نو پیدا کرن، معلوم ہے داشو چی پا مال باندی محبت نشی پیدا کی دے، او کچری وین دا بزاہری دا غسی پا اہدہ باندی پا نور دا دنیا چی کم میٹیریل دی اگی باندی ام محبت نشی پیدا کی دے، او کچریین ام دا بزاہری او دا بزاہری لگ وقت پوری حقیقی محبت آغا دے چی اللہ تعالی زرنو کی واچی۔ ولیکن اللہ، لیکن اللہ تعالی اللفا محبت واچولو بینہم دا دیمانس کے، انہو بشک اللہ عزیز حکیم در زبردست او خاوند حکمت بشک۔ یا ایوہ النبیو، اے پیغمبرہ، حسبک اللہ کافی دے اللہ تعالیٰ تا دا پارا، ومن اتبعکا او کم خلق چستا پا حکم چلی گی، سوک چستا تابداری گی، من المؤمنین دا مومنانونا، نا اللہ تعالیٰ ستارا پارا ام کافی رو ستا چکم حکم منون کی مومنان دی تا پس در روان دی آغی دا پارا ام کافی دے۔ دا سمر چکم دے نو خوش حبر خبر دا بشارت تا زمون دا پارا، مونگ دا نبی علیہ السلام تا
تابداریو اگر چه کمزوری تابداریو خو الله مو ته وی چې زستا لپاره کافی ام الله دې زموږ د ایمان جوړ کی. یا ایها النبی اے پیغمبر حرد بالمؤمنین روچت کا ترغیب ورک مؤمنانو ته علی القتال د جهاد د جنگ ترغیب ورکا د جنگ د پاره روچت کا سټیمولیټ کا. ان یکن منکم کچروی لتاسنا عشرون شل کسان صابرون صبر کون کی یغلبون غالب بشی مئتین پا دو سو کسانو باندے کچر تاسو شل یہ نو پا دو سو کافرانو بتاسو غالب یہ. و این یکم منکم کچروی ویل تاسونا مئتن سل کسان یغلبون غالب بشی الفن پا زرو کسانو باندے یعنی پا سو با پا زرو باندے غالبی من الذین کفرو دا کافرانو نا یعنی که چیرې تاسو سلی نه په کافرانو په زرو کافرانو به تاسو غالب یې. ولې بانهم ځکه چې دی قوم داسې خلق دي داسې قوم دی لا یفقهون چې دی نه پوهیږي دا کافران نه پوهیږي. الآن اوس خفف الله کمی یې وکړو ستاسو نه پیټ سپک کو بوج یې دنه سپک کو عنکم له تاسو نه وعلما الله پوه دی ان چې فیکم پتا سو کې ضعفن کمزوری ده. البته اوس الله تعالی تاسو نه دا بوج سپکو او الله په دې خبره پوه دی چې تاسو کې اوس لږ کمزوری رااله نو اوس د طاقت غارې شوې لږه کم کړه. فإن یکن کچر تاسو مسلمانان و منکم که تاسو یې مئتن سل کسان صابرتن صبر کوون کې یغلبو نو غالب بوي مئتین په دو سو کسانو باندې مخ کی سل کسان پا زرو بانے غالب بو ووس پا سل کسان چی کم دی پا دو سو کسانو بانے غالبی دارے شوڑی رضیہ تا کم اشوا ولی زکا چی تاسو که ووس زو پر آگئے کم زور در کرالا. و این یکنو کچریوی من کم لتاسونا الفن زر کسان یغلبو نحاب غالبی الفین پا دو سو کسان پا دو زرو کسانو باندے بإذن الله دا الله په حکم باندې والله الله مع الصابرين صبر کوونکو سره دی. الله تعالی دې ماته تاسو په قران باندې عمل کول توفیق راکړي. واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.